شروع کوم په نام د الله چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ټولو ناول زه د خپل ځان انټروډکشن کول غواړم تاسو سره. زما نوم واصف الله دی او زه کرنټلی چې کوم دی مطلب میکانیکل سټوډنټ یم سټیل. خو ما چې څومره زما د تجربې مطابق څومره چې ما سرچینګ کړی دی که نه، مطلب یوټیوب باندې شو یا ګوګل باندې شو یا واټ ایور، هر یو سافټویر باندې مطلب یا ته د هر یو سافټویر مطابق چې ته سرچ کې نو موسټلی چې کمی ویډیوګانې جوړیږي نو یا خو زیاتره اردو کې جوړیږي اور یا زیاتره انګلیش کې وي. خو ډېر زیات ریرلی چې کوم دی ما دا وکتل چې پښتو کې کمی ویډیوګانې موږ ته میلاویږي چې هر یو فیلډ سره متعلق یا هر سافټویر سره متعلق نو پښتو کې ډېرې کمی ویډیوګانې موږ ته میلاویږي. نو اکثر له زما ملګرو به دا ګیله کوله چې یاره داسې طریقه برابره کړه چې یاره پښتو کې ویډیوز چې جوړې شي نو په هغې باندې زموږ کنسپټ لږ ښه کلیر کېږي ایز کمپیر ټو انګلیش ویډیوګانې شي، اردو، هندکو یا نور څومره زبانونه دي که نه، نو په دې باندې زموږ لږ کنسپټ په زر کلیر شي او اسانو سټیپونو کې به موږ پوه شو. نو زه به انشاءالله کوشش کوم چې ودن 2-3 ویډیوز کې چې کوم دی زه انشاءالله مایکروسافټ آفیس په ښه طریقې سره چې کوم دی تاسو ته ټیچ کړم او انشاءالله چې امید ساتم چې انشاءالله تاسو ته به پکې انشاءالله څه مسله نه وي. خو بیا هم که څه تاسو ته مسله وه نو تاسو چې کوم دی یوټیوب باندې یا چې کوم ځای کې تاسو دا ویډیو زما په چینل باندې ګورئ، تاسو هغې کې چې کوم دی کمنټ کې ما ته لیکلی شي چېرې دا مسله ده، خو انشاءالله نه به وي. صحیح دی انشاءالله. زیاتره اکثر چې کوم دی مطلب انسټیټیوټس ته تاسو لاړ شئ که نه، زیاتره ستاسو پکې ټایم کنزیومینګ ډېر زیات کېږي. خو چونکې هغې خپله فارمیلیټي پوره کول غواړي، مطلب 6 میاشتې شوې یا تقریبا 3 منث شو که نه، چې کومه د هغې کرایټیریا وي نو هغې خو به خامخا هغه پوره کوي. چونکې د هغې د ټایمینګ کنزیومینګ او پروسس دی زیاتر ټایم په هغې کې لګي. چونکې مایکروسافټ آفیس چې کوم دی اټ از ناٹ ا ډیفیکلټ ټاسک، ډېر آسان کار دی. خو چونکې تاسو انسټیټیوټ ته لاړ شئ یا بل ځای ته لاړ شئ چې هلته تاسو دا لرن کول غواړئ، چونکې هغې خپل ټایم پوره مینیج کولو دپاره هغې تاسو ته 3 منثs کې 4 منثs کې یا 6 میاشتو کې تاسو ته کورس ډیلیور کړي. خو انشاءالله العزیز زه به کوشش کوم چې ودن 2 یا 3 ویډیوز تاسو ته انشاءالله دا کورس ټیچ کوم په ښه طریقې سره انشاءالله. نو سټارټ اخلو. ما سره خو چې کوم مایکروسافټ آفیس انسټال دی نو هغه 2007 دی، یا تاسو سره که 2013 وي 2019 وي. اصل اور مین مقصد دا دی چې ستاسو کنسپټ کلیري په یو کمانډ باندې یا په یو تاسو ورته مطلب ستاسو کنسپټ کلیر شو یو ځل په یو شیز باندې نو هغه تاسو سره هر یو ورژن انسټال وي نو بیا څه مسله نه کوي. مطلب 2013 انسټال وي، 2019 انسټال وي، 2007 انسټال وي، فنکشن به د هر یو ټیب یو شانتي وي. خو چونکې لوکیشن زیاتره چې څومره ایډوانس راځي نو هغه کې بیا آیکن سلیکشن وي او زیاتره چې څومره سافټویرز دي نو صرف دغه مسله یي، نور فنکشن د هر یو شانتي دی. می بي چې سم ټایمز نومونه بدل شي د یو آیکن د بل نه، خو فنکشنز د ټولو سیم دی. نو ما سره 2007 انسټال دی. صحیح ده. نو په دې لومبۍ ویډیو کې به څه نه څه انټروډکشن وکړو د آفیس. صحیح ده انشاءالله. هغې نه بعد بیا به ایډوانس ځو. صحیح ده. خو چې کوم مایکروسافټ آفیس دی د دې مین انټروډکشن دغه دی چونکې 1975 نه مخکې به خلکو چې کوم دی مطلب چې کوم د مایکروسافټ آفیس چې کوم بیل ګیټ دی هغې چې کوم دی مطلب انټروډیوس کو. خو دې نه مخکې چې کوم دی څه طریقه کار و، څه پروسیجر و، ډېر ډیفیکلټ وه، مطلب مشکله وه، کار کول مشکل و. څومره چې ډاکومنټیشن دی افیشیلي کار دی دا ډېر زیات مشکل و. ټایم کنزیومینګ پروسیس و، زیات ټایم به اخیستو اور کار به هم کم کېدو.
نو هغې نه بعد 1975 نه بعد چې کوم دی مایکروسافټ افیس بیل ګیټس او دغه څه ملګري رایوځای شو او دی چې کوم دی دا مایکروسافټ افیس دا یې چې کوم دی انټروډیوس کو. نو چونکې موږ ته هم ترې ډېره زیاته فایده کېږي او آل اوور دی ورلډ چې څومره افیشیلي کار کېږي زیاتره نو هغه په ورډ کې موږ کوو. صحیح ده. مینلی مایکروسافټ افیس چې کوم دی دې کې درې شیونه موږ صحیح ایم ایس ورډ یې پکې چې کوم مایکروسافټ ورډ دی. صحیح ده. څومره د لیکلو کار چې دی صحیح ده افیشیلي ریټن فارم کې چې کوم دی مطلب سافټ فارم کې موږ لیکو بیا هارډ فارم ته هم تاسو کنورټ کولی شئ. اور چې کوم دی ایکسل دی صحیح ده څومره چې کوم دی ډیټا کلیکشن د صحیح ده مطلب کار پې کولی شو په مایکروسافټ ایکسل باندې. صحیح ده مطلب میتھمیټیکل فارمولاز اسانتیا سره چې کوم دی موږ هغې کې خپل ریزلټ هغه په اسانتیا سره تیارولی شو. دې نه بعد چې کوم دی پاور پوینټ دی. نو پاور پوینټ زیاتره موږ یوز کوو د پریزنټیشن لپاره. صحیح ده سیم از لایک ایم ایس ورډ خو هغې کې مسله دا ده چې هغه پریزنټیشن لپاره فار ایگزامپل ته یو پریزنټیشن کې نو هغې کې بیوټیفیکیشن لپاره جسٹ فار ډیزایننګ پرپز دی هغې چې کوم پاور پوینټ دی. خو مین مقصد چې کوم دی چې کله ستاسو ایم ایس ورډ زده شو او ایکسل چې کوم دی دا دواړه ډفرنټ چیزونه دي. صحیح ده خو پاور پوینټ او ایم ایس ورډ چې کوم دی دا خپلو کې میچنګ کوي. ټیک شو. نو چې کله ستاسو ایم ایس ورډ ښه کلیر شو کنسپټ کلیر شو نو بیا چې کوم دی کله تاسو پاور پوینټ ته جمپ کړئ نو هغلته چې کوم دی بیا تاسو ته کار به نور هم اساني ځکه چې ټول کمانډونه هلته کې یو شانتي دي اور دومره به انشاءالله څه مشکل نه جسٹ فار بیوټیفیکیشن پرپس هغه موږ یوز کوو چې پریزنټیشن کوو مطلب هغې کې سلایډس تیارېږي rather than to make slides and MS Word it is impossible. Okay, so let's start it. चलो शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से. ठीक है. नो ما سره چې کوم دی 2007 انسټال دی الریډي چې کوم دی زه د هغې مین مینو کې مطلب لاګین یم. اصل کې که سوچ وکړئ که نه نو هر یو سافټویر که ته یوز کوي صحیح ده که هر یو میکانیکل چونکې زه خپله میکانیکل سټوډنټ یم نو چې ما څومره میکانیکل سافټویر یوز کړل صحیح ده که هغه سالډ ورک شو که هغه کیبیا شوه که هغه اټوکیټ شو بیسیک که هغه کریو شوه کریو پلس شوه یا دغه شانتې بل پروګرامینګ سافټویر که تاسو والئ نو د هغې بیسیک سیټینګز چې کوم دی د هغې باره کې خامخا معلومات تاسو ته مطلب څه ناڅه ساتل پکار دي. صحیح ده که چېرې بیسیک سیټینګز باره کې تاسو ته فار ایگزامپل بعض اوقات یو معمولي ډسټربنس راشي صحیح ده که نه او د هغې سیټینګ تاسو ته پته نه وي نو بیا به تاسو ته ډېره ډیفیکلټي صحیح شو. نو بیسیک سیټینګز چې کوم دي هغه د مایکروسافټ ورډ چې کوم ایم ایس آفیس دی د هغې بیسیک سیټینګز دغه دي چې فار ایگزامپل تاسو به سیټینګ د دې څنګه کوئ سیټینګ به دلته کې بره دغه ټاپ مینیو ته راشي چې د ما دا کرسر تاسو ته کوم ښکاري په دغه باندې به کلیک وکئ صحیح شو. لاندې به راشي او ورډ آپشن ته به راشي ورډ آپشن. اوس زه پاپولر کې الریډي چې کوم دی مطلب لاګین یم پاپولر چې کومه مینیو ده صحیح ده هغې کې به لاړ شي لاندې تاسو خیال وکړئ دلته کې دا بلو دی صحیح ده دا تاسو سلور لایک هم کولی شئ یا تاسو بلیک کولی هم شئ دا چې کوم بارډر کلر تاسو ته ښکاري دغه ځای نه تاسو د دې چې کوم سیټینګ دی هغه کولی شئ صحیح ده. دې نه پاس چې کوم دی سکرین ټپ سټایل ټیک شو. سو شو فیچرز ډسکرپشن اینڈ سکرین ټپس اوکې چې کوم دا څومره ډسکرپشن تاسو وینئ که نه څومره مینیو بار وینئ څومره چې کوم دی مطلب تاسو کمانډ بار وینئ صحیح ده نو دا به تاسو ته سټپ فارم کې شو کېږي صحیح ده مطلب چې کوم هغه ټیپونه یي که نه ټیپونه پښتو کې ورته مونږ وایو ټیپونه صحیح ده سټپ بای سټپ صحیح ده. نو دا څومره مطلب لازمي هم نه دی خو مین چې کوم سیټینګ دی هغه دا دی صحیح ده. بل وایي چې شو مینی ټول بار آن سلیکشن صحیح ده انیبل لایف پریویو دا ټول سیټینګ چې کوم دی خو مین سیټینګ دا دی چې دې کې تاسو د دې بارډر چې کوم فار ایگزامپل اوس زه سیلور کوم صحیح ده یوزر نیم ایډمنسټریشن د تاسو چینج کولی شي صحیح ده. بیا لاندې لینګویج سیټینګ دی لینګویج سیټینګ د به تاسو راشي آلموسټ دې کې یوز کېږي انګلیش یونایټډ سټیټ والا چې کوم دی یو کې والا چې کوم